قرآن شریف د الله پاک کتاب دی او د خدای پاک خبرې دی او الله پاک قسم خوري په دی والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع خپل قدرت قسم هم خوري خپل عظیم قدرت هم خوري زما د په اسمان او په ځمکه قسم الله وي هغه اسمان او ځمکه چې زما قابو کې ده او زه به دړې وړې کوم او ټوټې ټوټې کوم او هغه اسمان او ځمکه چې ما پکې لارې جوړې کړې دي فرشتې ترې راکوزېږي او هغه ځمکه چې هغې نه مې فصلونه راوچت کړي دي چې انه لقول فصل چې دا قرآن شریف د خدای خبرې ده دا څه هزل ټوقې ټقالې نه دي د الله خبرې نو چې وي د الله پاک خبرې او یو انسان د الله د خبرو قدر کوي عزت کوي زده کړه کوي بل ته ښایي خدمت کوي د الله د خبرو دا ډېر خوشبخته انسان دی په دنیا کې هم او په آخرت کې هم ما سره چې د چا مینې زما خبرې به یې خوښي او چې زما د خبرو سو قدر کوي زه به ترې ځان قربانو ولې د ما سره مینه ده دی زما د خبرو قدر کوي زما د خبرو عزت کوي نو که د چا د خپل رب سره مینه چې الله دی نو د الله کتاب قرآن شریف خبرو سره به مینه کوي او چې څوک د الله د کتاب د قرآن شریف خدمت کوي هغې سره مینه کوي دله به الله په دنیا او په آخر کې برکات ورکوي علامه احمد علي لاهوري رحمت الله علیه د لاهور کې تیر شوی دی او ډېر لوی عالم او دا صاحب کشف او د لاهور چې کومه مشهوره مقبره ده نو هغې کې اوس هم قبر شته زه چې لاهور ته لاړ شم نو ورشم د ډېرو لوی او کابرو قبرونه دي پکې نو د لاهوري صاحب رحمه الله قبر هم دی پکې نو ما یو ځل د علامه شمس الحق افغاني رحمت الله علیه نه تپوس وکړ ما وی حضرت موږ اورېدلي دي چې د لاهوري صاحب ته به کشف کېده کشف القبور د قبرونو چې دا حقیقت دی کاسې چا مشوره کړې ده هغوی بلکل حقیقت دی ما ته پته ده هغه ته به د قبرونو کشف کېده کشف څه ته وایي چې په دې سترګو یو شی نه ښکاري نو بعضې انسان ته الله د زړه په سترګو ښایي دې ته کشف وایي لکه زه به یو مثال درکړم حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په مدینه شریفه کې ناست او په منبر ناست په منبر او لښکر یې لېږلی دی د میاشتو په مزل لرې دی خو پیاده مزل یې د میاشتې په مزل او د منبر باندې چې ناستو نو د خولې نه یې اواز ووته یا ساریتو ای ساریه الجبله الجبله د غر نه ځان بچ که د غر له توجه ورکه غر ته وګوره غر نه ځان وساته دا خبره د خولې نه ووته چې کوم خلک مخامخ په جومات کې ناستو هغه چا وی یاره د دې څه معنه دا دې خو چې چاته اواز کوي هغه خو دومره لرې دی چې د میاشتې په مزل لرې دی امیر المؤمنین ته څه تکلیف پیښ شو څه چل پیښ شو یو سړی مخامخ ناستي ته به ول اواز ورکړي خو د میاشتو په مزل لرې دی د لښکر جرنیل دی او ډېره دې ځای نه ورته اواز کوي او ورته وایي چې غر نه ځان وساته خو ډېر حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ډېر زړور و او غصه ناکه مو نو هغه نه به چا تپوس ته شو کول بخاري شریف کې راځي یو آیت دی ان تتوبا الی الله فقد صغت قلوبکما حضرت عبدالله ابن عباس وی په سفر و سره د حج روان ومه
نو یو دسمه او دس دته نو ما ورسره لوټۍ وړه نو ما ترې د دې ایت تپوس وکړو چې د دې ایت نه کمې ښځې مرادې دي او یو کال په دې انتظار کې وم چې زه به دنه دا تپوس کوم یو کال دونه د هغه هیبت او بیا مې ورته ومې چې حضرت یو کال نه زه په دې انتظار یم چې مقمونم او تا نه به د دې ایت تپوس کوم چې د دې نه کمې دوه ښځې مرادې دي چې الله فرمایي وی یو کال وشو نو تپوس ولې نه کې هیبتا لکه یریږم دنه وی نه ګورې چې تا ته پته چې عمر سره څه د دین پویه شته نو فورا تپوس کوه زه په دې خفه کېږم نه نو وخت سره په خلکو یره وچاړو تپوس ونه کړه هغه ساریه چې کله د جهاد نه فارغ شو څو میاشتې پس او واپس راغی هغه نه چا تپوس وکړه خو صحابو هغه ټیم نوټ کړی هلکه ساریه په پلانکي ټیم تا ته څه په پلانکي روز څه ناشنا خو نو پېښ شوی وی ولې نه وی څه چل وی زه دشمن سره دغه وخت په جنګ وم دشمن مخکې زه ورپسې وم شاته مې غر دی او زه د غر نه روان یم دشمن پسې زما لښکر روان دی وی دې کې مې یو اواز واورېده چې یا ساریتو ای ساریه الجبله الجبله د غر نه ویریږه غر ته متوجه شه وی چې اواز مې واورېد ما وی والله انه لصوت عمره زما قسم دی چې دا د حضرت عمر فاروق اواز دی غر ته مې چې وکتل چې غر کې څه چل دی نو ما سره دشمن دوکه شروع کړې وه دشمن یو خوا رانه مخکې و زه ورپسې او هغوی څه ډله راپسې د شا نه را روانه کړې وه چې دی به مونږ ځان ته مخکې په جګړه کړو تاسو پرې شا نه حمله وکړې نو ختم به یې کړې خو چې د حضرت عمر اواز مې واورېد او شاته مې وکتل چې شاته نه خو راپسې بل لښکر دی نو خپل لښکر مې دوه ځایه کړه نیم مې مخکې وجنګ او نیم شاته الله کامیابي راکړه نو عمر ناس په مدینه کې دی او د میاشتو په مزل لرې لښکر ویني او اواز ورکوي او الله پاک هغه اواز د عمر خلکو ته هم رسوي دې ته کشف وایي دا د غیب علم نه دا کله دا یو کرامت یو عزت چې خدای چاله ورکړي کله چې وغواړي نو خدای پاک ورکړي چې ونه غواړي نه ورکړي نو خبره مې دې پورې کوله چې کشف دا په دې سترګو چې کوم سنیلې د زړه په سترګو یې دته الله پاک ښیي نو ما وی حضرت یو د احمد علي لاهوري صاحب د کشف خاوند دته به کشف کېده او بیا راته افغاني صاحب وی یو دوه واقعې دته را کشف وی مې ښه صاحب وی یو ځل جومات کې ناستو او یو سړی وله راغی وی حضرت ستا په ګاونډ کې دوه کسه مړه دي او جنازه به یې ته کې د دواړو یو ټیم د جنازې مقرر کړي چې تاسو یې جنازه وکړي وی لاهوري صاحب فوراً د خولې نه دا ټکي ووت کہ ایک جنت کو گیا ایک دوزخ کو یو جنت ته لاړو بل دوزخ ته خلک حیران شو چې خدایه دا دعوه خو په صحابو کې هم چا نه ده کړې دا خو د جنت او د دوزخ علم دا خو الله سره دی بل چا سره نشته او پیغمبر مبارک منم کړې ده چې له چا متعلق به دا ګوی نه کې غالب ګمان به وی نور د یقین علم یو خدای سره دی دا خبر د خولې نه وي صاحب دا تاسو سو وی بس میں نے کہا آپ پوچھ لیں ما ہوئی اور تاسو تپوس کرے هغه حضور پاک چې منع کړی د هغه عام عادت مطابق د جنت او د دوزخ نه الله خبردار د چې وی د اسبابو په نظر کې وی ښه د کشف په بنیاد وی کشف څنګه دی چې خلکو معلومات وکړل نو یو کس په اکسیډنټ کې مړو نو چې اکسیډنټ کې یو سړی مړ شي صاحب الحدم شهید شو او چې شهید شو نو د پیغمبر د وینا مطابق شهید جنت ته دی بل مړی ته تیزندي چولې وه پنده په هغې یې ځان وجلی خودکشي کړې وه او حضور پاک فرمایي چې کم سړی ځان مړ کړي او خودکشي وکړي هلکه خبرې مه کوئ
تا نه لوی غوبل جوړ کړی، کله هغه سره خبرې، کله دلته خبرې. یو بوټی مهرباني وکړه دلته کښېنه لږ. انتظامات خلک وروسته مخکې برابروي که نه. سمې وې. نو چې څوک ځان مړ کړي او مرۍ ته پنده واچوي کوم خوا ځي؟ دوزخ ته. دته خدای دا کشف وکړه، هغه ته الله وښوده. او دویمه دا خبره وکړه، وی دویمه م واوره، وی یو ځل یو سړي وله دعوت ورکړه چې زما جومات جوړ کړی دی او په هغې کې پہلی نماز آپ پڑھائیں گے، افتتاح بھی کریں گے. د هغې افتتاح به ته کې، ړومبي مونځ به ته کې. احمد علي لاهوري صاحب یې ډېره ښه ده. لا چې په جومات ورننوته، جومات ډېر ښایسته او ښکلی جوړ، مزېدار، وسې کړی. او احمد علي لاهوري صاحب ورغې وردننه شو. نو جومات ښایسته او ښکلی، بہت خوبصورت مسجد ہے، بہت اعلیٰ مسجد، کاش کے حرام پیسوں پہ نہ بنا ہوتا. ارمان چې دا په حرامو نه وی جوړ. ګوره دې ته کشف وایي. نو هغه سیټ صاحب ته چې داسې لاس وروړو، وي دقسې مولیان راوله چې ښه دې ټونګه کوي. ته ارام اوس چې ما ته مخکې مونځ وکړه، هغه راته ارام خور وی. نو سیټ صاحب وی حضرت نے سچ کہا. دې ټیک وی. یہ صرف مجھے پتا ہے، میری بیوی بال بچوں تک کسی کو پتا نہیں. چاته پته نشته، صرف ما ته پته را. دا ما سره سود پیسې وي، ما وی راشه د خدای کور جومات به جوړ کړي، څوک خو پکې مونځ کوي که نه. دې ته کشف وي. نو افغاني صاحب نه مې یو بل تپوس وکړو، مې حضرت کشف خو هغه ته به کېده، دا خو ښکاره شو. ما اورېدلي وو چې د قبرونو په هغه به یې زه په مقبره نه تېرېږم، وی د مقبرې د دې مړو حالت ما ته الله ښیي. نو زړه مې خفه کېږي، څوک په جنت کې پراته او څوک په دوزخ کې پراته. نو مې حضرت دا کشف ورته ولې کېده؟ د اصلي خبره مې دا ده. اوس دغه زمانه کې خو ډېر غټ غټ عالمان تېر شوي، لوی لوی محدثین تېر شوي، لوی لوی مفسرین تېر شوي دي. دا دته ولې کشف کېده؟ نو افغاني صاحب وی دا د قرآن د خدمت برکت دی. وی 45 سال احمد علي لاهوري صاحب د قرآن خدمت کړی دی. جیل کې هم کړی دی، ریل کې هم کړی دی، لاره کې هم کړی دی، کوڅه کې هم کړی دی، بیټک کې هم کړی دی، جومات کې هم کړی دی، ملګرو سره هم کړی دی او بانې هم کړی دی. چې 45 سال د قرآن د تفسیر خدمت، دا د هغې برکت. حتی دا مې بل دی یو ځای کې کتلی دي. ښه یو ځل ریلګاډي ته خطه په پلیټ فارم باندې ولاړ. دا ریلګاډي چې په پلیټ فارم ځي پټیشن، نو دا لاول داسې رو روزي خلک په روانه کې ورخیږي. یو خپې په پیدان و یو ښکته وه. یو سړي ورته آواز وکړه، وی حضرت یو آیت کې مې لږ غوندې شک دی، د دې په معنا مې پوه کړه. نو ریلګاډي د واپس راکوش. شاګردان ورته وی حضرت دا ریلګاډي خو اخري دی، ګورې ماسخوت ماښام ټیم راتلو باندې بل نشته د اخري ګاډی، بل به سبا چې ته 10-11 بجې ځي. نو دا ګاډی که دنه لاړ شپه به کوم ځای کې خیجه ګاډي ته پرېږده، و دې بل چا نه تپوس وکړي لاهوري صاحب څه وایي؟ وی دې بچي د قرآن د آیت تپوس وکړه، زه ګاډي ته وخیږم. وی قسم دې په دې پلیټ فارم کې به په دې خاورو شپه وکمه، په دې یخنۍ کې به شپه تېره کړم، خو چې دې بچي ته د قرآن شریف د دې آیت معنا وروښیم. زما وروڼو چې د الله سره مینه لرئ، د الله کلام سره به مینه لرئ. زه چې د چا خوښ یم، زما خبرې بې خوښې. نو چې الله سره دې مینې او الله دې خوښي، د الله خبرې به دې هم خوښي. نو قرآن د چا خبرې دي؟ انه لقول فصل، د خدای خبرې دي. او داسې خبرې دي چې موږ له حق د باطل نه جدا که او څه ټوقې ټقالې نه دي. نو چې الله سره دې مینې، د خدای کلام سره مینه، او چې د خدای د خبرو خدمت کې، الله به درنه راضي وي، دنیا به دې مخي و خیر به دې مخي. انهم یکیدون کیدا واکید کیدا فمهل الکافرین امهلهم رویدا. الله وی دی به د قرآن خلاف او ستا خلاف سازشونه کوي دا کافران. دغه رنګې دې زمانه کې د کافرو ملګري لګیایي، د مدرسو خلاف او د قرآن خلاف سازشونه کوي، د علماو د قاریانو خلاف سازشونه کوي. وی کوي دې صبر ورته وکړه. الله وی
عقیدو کې دا زه به داسې پټه طریقه باندې دا د لریز مریض کم چې بچي او نصیب یې یو بل ته بیا نصیحت کوي د خدای د کلام به یو سړي دشمني کوي او خدای به ورته صبر وکړي صبر به کوي خو بیا رانیسي زما وروڼو اخیري خبره درته دا کوم چې قاري صاحب محترم ما خو درته مخکې نه وې چې ډېر په اخلاص خدمت کوي ډېر په مینه خدمت کوي تاسو چې څومره دوستان یې خپل بچي راولئ مدرسو کې داخل کړي یو بچی یو نوسې دا حافظ کې او عالم ته جوړ کې د مارونو دنیا نه تلو والا یو قسم په خدای زوبته پاتې کېدل نشته قبر ته به ځو هلته به څه کوو دا سپیدار او دا ګني او دا ځمکې دا به هر څه قایمې موږ به قبر کې پراته یو ځان له یو صدقه جاریه جوړه کې چې د هغې فایده در روانه یو بچی حافظ او عالم کې کوی به کې خیر انشاءالله ټول انشاءالله وایه داسې نه شوق سره نور شوق سره او دویم به دا کوئ چې روزانه به د قرآن شریف تلاوت کوئ لږ کوئ او پاڼه کوئ او صفه کوئ خو تلاوت کوئ چا لکه نه وردي په ناظره قل هو سوره ټولو له وردي چې 3 ځله دې وی الله د قرآن د ختم ثواب درکړي او چې 10 ځله دې وی الله جنت کې محل جوړي وایه به تلاوت به کوئ څوک به کوي لاس اوچت کې انشاءالله وایه شوق سره وایه او دریم به څه کوئ دریم به یو بل سره مینه ساتي او د مدرسو سره او د عالمانو سره محبت به ساتي او په خپل مال کې د جوماتونو د مدرسو د کونډو مسکینانو یتیمانونو د دې حق وګڼئ الله هم خوشحاله که الله هم برکات نصیب که او الله یې دې مدرسې له ډېره ترقي